یو مولا له چا د مستو کټوای راوړه، چې د مستو کټوای راوړه نو مولا ورته ویل چې جنایت ته خو چېرې وظیفه م نه ورکوئ، دا نن دې د مستو کټوای څنګه راوړه؟ ویل استاذ دا مستو کټوای بیګا پیشو جوټه کړې وه، نو مور مې ویل چې مې تو یوه مولا له یې اوسه. مولا به م ساناړي غوندې و، هغه کټوای راواغسته، په دا ځمکه یې راوویشته. چې ماته یې کړه نو جینۍ په ژړا شوه. ویل ولې جاړې؟ خو ما یا خوړلې او یا توی کړې، نو جاړې ولې؟ ویل مستو پسې نه جاړم، دې کټوای پسې جاړم. وی چې ولې؟ وی دې کټوای کې به مې د شپې نیا متیازې کولې، اوس به مې نیا وهي چې زما د متیازو کټوای دې ولې ماته کړه. پخوا به دې بوډاګانو ځان سره کوټه کې کټوای ایښې وه، نو چې متیازې به ورغې بار به نه وته، ما کټوای کې دی. نو مولا له څوک کیر میر، تاسو وایئ مولیان حق نه وایي، مولا به څنګه حق وایي؟ ستا په ملک واحد ملک دی چې د مولا دومره ګنده تربیت په دې ملک کې کیږي چې الله دې امان راکړي. هر ماښام او هره غرمه ګورئ وظیفه لیاو ایماندارو وظیفه راوړئ، خدای مو بخ. یعنی هغه خلق چې ته په جماعت کې خدای ته وکیل کړې او د دې مولا په خوله ته جنت غواړې، هغه مولا ستا په دروازه کې ولاړي وظیفه راوړئ، خدای مو بخا. بله ورځ د دې جماعت، دا زمونږ مبارک جماعت چې دی، طالب مې راوغوښتو، مال دې خوا راشه هلکه چا څه درکړي که نه؟ چا ټوکری کې مې لاس کو، نو 2 وظیفې پکې وې او دواړه ما خیال دی چې د 3 ورځو سړې وي. کا ترکاري وګورئ، نو زه تاسو ته څه ووایم؟ هغه سړی چې کوم ته خدای ته وکیل کوي او دی ولدوالي نه وایي او ته ورپسې آمین وایي، نو خدای وایي د هغه سړي په خوله ما نه جنت غواړي چې کوم سړي له د بیګانه سړه ټوکړه په ټوکرای کې اچولې وه. دا ستا د ملک تربیت. او بیا ټیسمارخاني دې څومره ده، نخرې دې څومره دي، په جماعت کې د روب څومره دی. زه بجلیګر کې ومنو، یو راغی وی چې منځ شو او جو شو، یاره خو نو په 2 ورځ بیا کې نه منځ شوی او مازدیګر، په 3 ورځ چې راغی که نه ویل منځ شو. اوشو هلکه ټیم، دا خو د ټیم خبره ده، جماعت کې ګړی لګېدلې څه دپاره ده؟ په دې ټیم به منځ کېږي. ټیک ویل قد قامت الصلاه نه چې څه نور الفاظ یې یاره اوچت مې کو، د دې ځمکې مې وویشتو او بیا مې اوچت کو، د جماعت د کړکۍ نه مې بار لړه کو او ورپسې مې ورټوپ کو، په دې خېټه مې یو 3 ټوپه ورته ووال. مال چې تر څو زه دې جماعت کې مو ته ما په دې دروازه ولیدې نو کلمې به در کې وشلو، تر مرګه پورې بیا زما جماعت ته رانغی. ستا د مور ډولی لاندې راغلی یم چې ته نه یې راغلی نو مونځ به نه کي. وځه په دې لار. نن ستا په کلو کې چې ملک صاحب نه راغلی جمع نه ودرېږي، چې خان نه راغلی جمع نه ودرېږي، چې بامبن صاحب نه راغلی بیمبر صاحب هغه نه ورېږئ جي هغه دغه اودس کې اودس مودس پکې نشته. ته پوه شې په خبره باندې؟ وړاندې نه اودس کوه که نو تا د مولا تربیت دومره ذلیل کړی دی. بیا پادیرې مالګې دی وړي نو هغه پنډوکې مولا ترخ کې نیولې او په قبر تبارک الذین وایي.
استا مصلی د مړي هغه هم په ترخ کې نیولي او په قبر تلاوت هم کوي. د اسقاط دایره کې ناست دي او اسقاط والا چې کوم مشر تاسو جوړ کړي هغه نیمې پیسې خپل جیب کې پرېږدي او نیمې خلکو له ورکړي. قسم په خدای دې دا د اورېدو نه ویم د لیدو ویم. په دې دوو ګوتو به یې غوټه پرانیسته په جیب کې، په دې دوو ګوتو، او پیسې بیا نیمې په جیب کې توی کړې او نیمې بیا داسې راوویستې. نو طالبانو له به چرته انانه ورکړه او چې لږ داسې اناړي غوندې ملا به هغه له بیا